هاي دالګای ماشا الله صبر وکي ملګری په تماشا ای دانه زه هم راغلم لکه چې غواړې کمبل زاید هم په ګولې سورای شي ته دلته څه کوې ته ناروغه ډاکټره دالګای ماشا دا چې زوالې راغلم دلته څه کوم اوسې درته وایم ستا د خپلې څېره نه ده دا مې په خوب کې ولیدله و مې ویل چې دا په رښتیا زموږ هماغه پخوانی دالګای مشر نه دی یا لکه چې کوم پیری دی ما ډاروي ستا لپاره راغلم ما ته وګوره ډاکټره زما له سیرې سره کار مه لره او اعصاب مې مه خرابوه که نه نو بیا ستا سیرې هم بدلوم ملګریا دې کار ته وګوره قمندان ورکدی او موږ په څه بوخت یو د دې خبرو په اړه اندېښنه کولو ته اړتیا نشته ځکه چې ډاکټر دلته شته ډاکټر په دې ځایونو کې تخصص لري له 8 کیلومترو نه زه د مشر بوی احساسوم اعصاب خراب یا دالګای مشره هغه نه خانم شتون کچر ته ورک شو سالور خو ته وګوري مونږ باید مخکې له خانم شتون کې نه جګړن پیدا کو نه زای وژ غورلا نو می شاهین ده نه خانم شتون کې ده زه باید پوښم چې ته څوک سړیا او چاته خدمت کوي جګړن سګون هلري زینب خیر کی خدایا نا زینب هغه ظالم ډاکټر هم ستاپ ډاله کې دی تاسو ټول یو ډول یې جګړن هاته لاندې دی ورشه هغه مردار کوي مخکې شئ زرشه زر کوه ځواب ورکړه کار نه کوي صبر وکړه سمدا تسلیم یکم جګړه نه وار مکوا باز دی نه کتا ده زه سردار یوازې نشم پریښودلی سردارا دا خو زه پیر ده
زافیر تلی وانه شوه هی ستا آغا ظالم داتر دلی وانه کڑی ما جاگرنا سبر مکوای دازه وکای اجازه ما ورکاوی چه و تختی آغا اولای زرکوای زرکوای مخشای جگرانا میدان ترا ووزا دارانا زان ما پتاورا ووزا دادا ادل تایا سوشوال ختم شوی ها کچو غیرت لري نو وړاندې دی راشه زنابره راشه کنه به ځای سرزوري مکوا هغه مردار کوي وحشی زناورا زناورا دازه بگی زفیر ظالم داکرا داکرا غواره چی بیا پا گولی تورایشی ها گوی دازه کوی او تو ورده ولاری دلگای بشر ملگری ادولا کچه پل اقل لاسوار کون حال تمی زفیر ولی دلا زفیر حالتا نشتا داکتارا چان؟ زفیر شتا مکار خایده او داریگا داکتارا رمائی دانتا شای داکتارا زناورو رمائی دانتا شای زرگوی حقا مردار که زفیر زان تیتکا تیتکا خوش میکن داکتارا خواشم که دلگه ماشا چیز لامی چوی آگا خاین از فیر مرداره اون دلگه ماشا خواشم که خواشم که تاش پل اقل لاسه بکره لیوانه شوه لحار خوانه گولی را وریگی مرداره اون ده خاینه مرداره اون ده مکاری مرداره اون ده زرگوی شانه گردو دازه بنده کن خوشم که زفیر ما تخت خیانه رازه چی مال تخت پلای سبی خلاصه کو زدلتا ایم رمائی دانتا شا زرکوا رمائی دانتا شا زرکوا خیانه بوداره گل ماشا ماشا خیر دی خوشم که غلیشه داکتر ترچو چی اغا مکارمی نوی وجلی زاره من شماس دمائی غلیشه داکتر در توائیم غلیشه غلیشه جلیلا هغه زناور ونیسای صادقه هغه ونیسای امر پر ځکی قومندان سای خیره نزناورا مونگل تاثره دیره حسابی لرو
پای ته ورسیده. خدایا خدایا همت راکا همت راکا، زه باید سردار ته ځان ورسوم. خدایا خدایا همت راکا. شیوان جواب نه راکوي، څه خبره ده؟ یو څه ووایه. خدای دې تاسې ووهي، هېڅ هم نشئ کولای. یوې چلی او یوه جګړه زموږ ټول کار خراب کړی. خدای دې تاسې ووهي. رستمه څه دې وکړل؟ هلک چمتو دی؟ موږ لږ وخته نور هم اړتیا لرو شاهمرانه. نور نو وخت څه کوې؟ ها هغه هلک سمدلاسه چمتو که او ماته په تمه شه. د مایا لپاره دویم پلان پلی کوو. کوم پلان مې چې جوړ کړی و هغه پلی کوو. سمه ده شاهمرانه، چمتووالی نیسو. شاهمران غواړي چې موږ باید لاس په کار شو. هغه هلک واخله، حامد ته یې وسپاره. پایلوی ها پخدې ښکته کړه. ارکانا وخت یې راغلی چې سنګوریانو ته خپله سزا ورکړي. مه ډارېږه، ته به یو ډېر لوی اتل شې. زر کوه چې ځو. حامدا زه یو هلک تا ته درلیږم، امر وشو پایلوی. دومره زر قمندانه، لږ به مو صبر کړی و. خبره مه اوږده وه. د موخې ځای ته باید هغه هلک ورسیږي. هغه ځای باید په بل مخ شي، سخت کار نه دی. هغه هلک اوس درلیږم، ځای بیا وروسته درته ښایم. ښه نو څه دې وکړل؟ چمتو شو؟ چمتو شو شاهمرانه. په کوم ځای برید وکي؟ ولسوالۍ کې د خبري اژانس په دفتر برید وکی. هغه مکاره مایا هلته ځي. کله چې لاړه ځان مرګی ورپسې ولیږئ. سمه ده شاهمرانه. ګورم چې ته اوس څه کوې جګړه نه. د برید مخه څنګه نیسې؟
سردارا. مونگ تا دیر سوا وای ما خوش آلیگه لمن حال نشیخ سلائی تا دی تابو جوڑاون کی نوماوری دلائی زا تابو جوڑاون کیم سا دی وکرال جالینا آقا تا دی تابو جوڑاون کی ووای دا دیر دار لامالای اخپل زان نون که ما خور سر یوازی خبری وکری پام کوا چه خپل سر جوبل نکی خیرانا لطابو جوڑا ان کی نا دوم را مڈاری گا آغاز مونگون دیو انسان دی سردارا موٹار تا پورتش از مریانو حرکت کو پورتش ای سنگوریانو شیوانوینیم قماندانی داخل کارونشو شهماران با ممتس هزارا کی سردارا ماتا بودامشوی سردارا دا هم آقا کزادا سردارا نیسوی شهماران هم داخل زغواری کنا شیوان سنگوریانی ونیو تش لاس باید لارنشو قماندانی من خانمشتون که هم دلتا نخکاری زرکا ویزو او درگای او درگای زدردائم سردارا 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 زفیر قماندانی نکانوشتون که همدلتا دای دانا خانوشتون که خون ازاولی نازا سردارا جگران لاغای دیر شکر دای خدایا جگران نازابی های قماندانه مونگ حسام نشوکا بلای سردارا دلگای مشرمل گریا از دادر دایو چوویم کارا دا چه نازا پا مشر بانده مایا نشوه دا ازا دوائم لکه چه مشر حمله نازا سر مینه لاری خدای دیو کی چه واده یا حموشی نزان نخان ویشون که دای نازا نخان ویشون که دای دکتره دکتره
نازا وګوره زر کبه زر کبه ډاکټر د نازا حالت ښه نه دی دا دی راغلم ماشام نازا پام کبه چې خپل همت له لاسه ور نه کړي ماشام ماشام ګولی دننه نه زه څه نشم کولی موږ باید دا زر روغتون ته ورسوو جلیله موټر سر وغوړه هله زر کوه بیړه مکه زر کوه صادقه سرداره نازه خبرې مه کوه چې لټاپ نه دې ډېره وینه ځي یوازې په کراره کراره سا واخله خوشې مې که ډاکټره مخکې له مرګ نه سردار ته یو څه ویل لرم ووایه نازه ظافر ظافر زه به له تا سره ګورم د دې کاره سابي در سره کوم مکارې خاینې والې دې څه وښوراله والې دې داسې وکړه ته باید ژوندی پاتې شې سرداره په تا باید څه ونه شي نازا داسې خبرې مه کوه سمه ده موږ به ښه راتلونکی ولرو دا چې بیا له تا سره یو ځای کېږم هېڅکله م ناهیلي نه شوم زه پوهېدم چې تا ته رسېږم ځان دې مه ستړی کوه د خبرو کولو لپاره به موږ ډېر وخت ولرو وخت نه دی پاتې زه له تا سره نازا همت ولره داسې خبرې مه کوه ته نه مړه کېږې نازا جلیله موټر څه شو جلیله موټر راواله نازا ماته دې ماته چې دې څه ویلي وه هغه دې یادېږي نازا تیر شو یو لامل دی چې زه ژوندی پاتې شوم هغه هم ته ستا مینه نور نو هیڅکله هم نه جلا کېږم اوس نو له ګواښ نه لرې شوې تل به زما څنګ کې اوسې او زه به هم تله ستا څنګ کې اوسم دی نو څه معنی لري ده همغه خبرو لپاره مې هر څه وزغمل ده همغه خبرو لپاره مې خپل همت له لاسه ورنه که نازا نازا نه ډاکټر ناروغه له لاسه ورکړو ناروغه چمتو که نرسې یو ځل بیا Yeah.
سردارا مريم مايا څنګه شو خدا اندات من ځای کېده سبا سهار به محکمې ته لاړ شي ډېر امر ساده وکړه مريم ژوندې اوسې نازا نازا څنګه شو مرگ وقتی اتو یه اول از دقیه ناروغ ازنگا شو داکتارا لباد امرگا چی ملاشوا خدای دی وبخی سردارا مهربانی وکړه کاش چې هغه یو لوبه نه وای سردارا له خپلو کارونو نه ډېره پښېمانه یم زمون کیسه دلته ختمه شي نو نه خان مشور کای دی نازانه خان مشور کای دی هغه زو وشتلم نازانه ولی دې زو وشتلم ڈاکٹر
ډاکټر وګوره ژوندۍ ده وګوره داسې څنګه کېدای شي ته وګوره ډاکټر مړه شوې څنګه کېدای شي یوه شېبه صبر وکړه ماشه نبزې نشته یوه شېبه زر کوه نازا زر کوه زر کوه نازا زر کوه زر کوه پوشا دی ماشا ڈاکٹر زر کوه راشا ماشا پوش راغلا راشا ماشا سمادا نازا دو خدای پم راسه سره ده هر څه تیریږي هر څه تیریږي سمادا ترکیه تا پناه راوړونکي او د قدس دوردو پخوانی سرتیری مایا سهار وختا د کلکو امنیتي تدابیرو سره محکمې ته راوستل شوه. ویل کېږي چې مایا محکمې ته د قدس دوردو قمندان شاهماران او ترکیه کې د قدس دوردو د پلانونو او بریدونو په اړه معلومات ورکړي. د مایا د اظهاراتو څخه وروسته دا خبره ښکاره شوه چې د قدس دوردو په منځني ختیځ کې په ځانګړي ډول په ترکیه کې خپلو موخو ته د رسېدو لپاره خپل ناوړي پلانونه پلي کوي. محکمې پریکړه وکړه چې د ترکیې هېواد اوسېدونکی چې ځانګړی نوم یې شاهماران دی او د قدس دوردو قمندان دی باید زر تر زره ونی شاهماران هیڅوک نشینی ولای څوک ما نشینی ولای هیڅوک ما نشینی ولای هیڅوک و درېګه سویا وخت را رسیدلای مونږ چم توی ورستم قومندانه حرکت کو پام کوی چې تیر وطن ونه کوي مایا چې کوم خبري اژانس زی هغه باید لزمه کې سره یو شي د ابو لوغلو د ډلې نوم په ټوله نړۍ کې خپور شي ورشو ورشو په خبرونو کې وګوره هغه ځای به لزمه کې سره یو شي مایا خاینه به مرداره شي تاله برکت ابا دوی مردار شي زویا زټول و وژن زویا اتل ولی تاته پتا ما ده زویا زرکا وزا دنه نلاشه هغه ټول و وژن رازا مایا رازا په خبری آژانس کې پراته لکار کون کنه باید هیڅوک نه وي ابنه په ځکه کې قومندان صاحب ډاکټر د مایا له څنګه لري لړ نشي او سما ده ماشا اندخ نه مکوا ته له موږ سره ناراضي سردار ورورا زه دا ګروال ته راپور ورکم زر کوي تاسو لړ شي رازا مانی مال ګرو لاره خوشې لاره خوشې بس ته مال ګرو زر کوي لاره خوشې لاره شي زر کوي نو ل شاهمران نه ډارې گئی شاهمران او څوک چې هغه پوره تړلې دي هغه غوړ چې د اسلام سپیشلی نوبت کی خپل نو وړو مخ ته ځان ورسوي زنه ل شاهمران او نه د هغه لمشرانو چې د قدس پردو کی دي ډارې کوم بس دای مال کرو زر کوي لاره خوشې کوي لاره شي هي څوک باید دنه نه رانه شي
هیڅوک باید د نن رانشي زه کوم ملګرو شاته لاړ شي ملګرو شاته لاړ شي هیله کوم ملګرو شاته لاړ شي هیله کوم سرزوري مکوي ملګرو هیله کوم شاته لاړ شي ما یا مل محکمې نه خبري اژانس سره وصله هغه دل ملګرو سره خدای په منی وکی د مایا د بیول ډلول سوالی کده مورې ورته سپارل شوه اوس د مایا په تمه دي ډیر وخت مزه کوي امرم پر ځای کې قومندان صاحب د نازا حالت څنګه دی سردار د خدای په مرسته سره حقیقي قومندان مونږ به تاسو ډیر خپه شو زه هم تاسو په سي خپه کېږم کله شهماران اصلي سره در سوا کول نو لمړی به مونږ ته حال وایي سمدا هم دارنګ د هغه پاړه خبر مونږ جوړو وګوره نه قبل لرونکې سیره مې ورته رسمه کړې مایا څه خبره ده له هغه نقاب نه ډارېږم وروره سمه ده مایا مه ډارېږه ستا د بېولو ډله راغلې ده مور دې هم له هغوی سره تا ته په تمه ده په یو لوی ښار کې یو نوی ژوند تا ته په تمه دی زه به تاسو پسې ډېره خفه شم ولې ودارې دلې هلته اسکار ولاړ دي ما د ښه غوږ ښه زویا وګوره هر ځای کې هغوی ولاړ دي له تا نه ډارېږي خو د هغوی ټولو ته خپله سزا ورکوې زر کوه زه زر کوه ودارېږه چېرته ځې چېرته ځې درته مې وویل ودارېږه ډاکټره درته وایم ودرېږه کنه درته وایم ودرېږه ودرېږه هلکه ودرېږه ودرېږه ملګریا ته څوک یې هلکه دلته څه کوې وژل کېږئ پام کوئ زمریا صبر ته یې غولولی ته زما خبرې ته غوږ شه وژل کېږئ تاسو ټول وژل کېږئ وتښتئ وژل کېږئ دلته خبره ده